بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الب خان شیرپو کیمرامین یاسر خان ستاسو په خدمت کې د شهیدانو نه حاضر یم. کتونکو شهیدانو دلته کې د خلک چې اوسیږي نو کروندګر دي او زیاتره زمیندار دي. د دغه کوټې په بدله کې چې کوم دی د خانانو بیګار هم کوي او ژوند هم کوي. دې کور ته ورځو، دا کوم کور ته چې موږ ورځو نو دې کې اور لګېدلی او دغه اور په وجه باندې د دې کور ډېر زیات نقصان شوی دی. هغه اړې موړي چې څه وه نو هغه سوځېدلې ده او د دغه شارټ سرکټ یعنې د بجلۍ د بیټرۍ په وجه باندې په هغې کې تاسو وینئ کټ سوځېدلی دی. پرج چې کوم دی نو دی په کشتونو ځان له اغوستو نوی پرج و هغه سوځېدلی دی. ورسره چې کوم دی بکسونو کې چې څونه سامان و هغه ټول سوځېدلی دی. دا وګورئ جي دا لوښي کوم بس د پیالو دغه دا حال دی، هر څه سوځېدلي دي. په دې ګرانۍ کې بیا په دې غریبۍ کې تاسو وینئ کولر سوځېدلی دی. په چې د کورې ساړې موړي و همدغه وه او پکې هغه سوځېدلی دی او دغه مونږ تاسو ته ښایو دا کمره وه. په دې کمره کې چې کوم دی نو دغه اور چې کوم دی نو لګېدلی دی. وګورئ او هر څه به صرف اغوستې کپړې چې کوم دی هغه پکې هغې کې بس پاتې شوي دي. مونږ به دلته کې د کور د مشر سره خبرې اترې کوو. نو کتونکو راغلي دې لپاره چې حکومت یا انتظامي سره دې هېڅ هم نشته. ځکه چې کله زموږ دوکان وسوځېده نو موږ ته هغه ټایم نه پته لګي چې ښه ورپسې وزیر اعلی پورې رسېدلي. خو حکومت له پکار دی چې په دې مدونو کې چا اچانک دغه شانتې اړې موړي وسوځي چې انتظامیه په دې باندې څه ورکوي خو نه ورکوي. هغې خلکو ته هم خواست وي چې دې خلکو سره کومک وکړي. روژه ده او ضرورتمند دي. پکې یو شی لاړه. ستاسو نوم څه دی؟ نصیب زاده. نصیب زاده صاحب څنګه چلو؟ دا چې بس دې کور کې دا بیټرۍ لګېدلې وه، بس دا پکې مکې ته لګېدلې چې ته اور یې راپورې کړی دې نه یې اور اخیستی دی. نو په دې کې صرف او صرف زموږ د اغوستې جامې پاتې نور هر یو شی سوځېدلی دی. جي تاسو مخامخ دی دقه دی. باقي زموږ خو څه وس دس نشته چې دا روژه د بېګا زموږ د روژه ماتې هم څه انتظام نه ولي چې نه لوښي و راسره نه سامان و نه بړستنې وي نه تولیانې وي. خو بس داسې بس هغه او هغه کله دی هم خدای وبخښي داسې کله دی چې دا هم نه ویلي چې دا اوبه خو له وروړو دې خلکو له چې د دوی نه هر څه سوځېدلي دي. غریبانان هم دي او خو دا خلک غریبانان دي، زموږ نه زیات غریبانان دي. د هغې هم وس نه کېږي نو ځان له یې په مشکله پیدا کړي نو موږ له به څه راوړي. نو بس دغه د خانانو کور دی پکې ناست یو او غریبي هم ده. بس نور څه وس داس هم نه کېږي او که چا څه وکړه خو بس خدای دې ورسره ښه کړي او که ووی نه کړم بیا دې مسه الله ښه شي. ستاسو بچي دي؟ زما خو 8 بچي دي. جي 8 بچي دي او دغه اړې موړې غونډه هر څه سوځېدلي دي. ستا موبایل نمبر څه دی؟ 0301 890 8239. بیا ووایه. 0301 890 8239. صحیح. کتونکو د مشر دا خپل نمبر ووی 8 بچي دي اړې موړې غونډه وسوځېدله. څوک ورسره کومک کولی شي نو وکړئ ورسره. کتونکو ګراني دومره زیاته دومره انتخا ته رسېدلې ده. اوس نن سبا له عجیبه عجیبه خلکه مخې ته راغلي څوک د چا مدد کولی نه شي نو پروپیګنډې د رنګ خبرې. دا خلک دومره غریبانان شوي دي، دومره مجبوره شوي دي. دوی چې کیمرې ته هم راځو تصویر هم رالوباسئ خو سره له راکې. هغه ټیم وستلی دی چې په پټ لاس باندې یو لاس نه بل لاس خبر شي. خلک کم ځای ته ورسېدل، موږ خلک په کمو خبرو کې اخته شي وو. ټاپک را سره نه وي نو په یو لاس نه بل لاس خبر نه شي او د بل لاس بل لاس خبر نه. الله پاک فیصلې په نیتونو کوي. لږ علم سره کښېنئ او د علم نه لږه قیاس والئ. دا اوس 21مه صدي ده او جدید دور دی او دې ګرانۍ چې کوم دی د خلکو ژوند تنګ کړی دی. چې د حکومت راته نو په 80 روپۍ کیلو غوړي وو. په تېره روژه کې په 1.5 سل، اوس یې په 4.5 سوه اخلي. په کمې اخلي؟ دیاړي هم هغه ده. روزګارونه زیات شو، کارخانې زیاتې شوې.
نو دا ژوند ډېر تنګ دی. خو کتونکو دا کار چې کوم دی دا د الله سره تجارت دی، معاملات به د الله سره ټیکو د انسانانو سره نه. خو دې سړي سره چا کومک وکړو، مرسته وکړه، چا وله پرج واغسته، چا وله لوښي واغستل، چا وله کټ واغسته، د چا څه وس کېږي خو چا څوک وله نغد رالیږي. نو په دې باندې زموږ هم د اکاونټ نمبر دی، خو موږ ته رالیږي ډېره ښه ده، او خوني ده ته رالیږي نو ډایرکټ یې ورته رالیږي. دا د دوی کچن دی، په دغه کچن کې به دغه څیزونه بس پاتې دي، اغوستې کپړې. دا ما ته نه ښکاري چې دوی بیګا څه خوړلي دی. غربت ډک ژوند اورې ښه دا پکې کتونکو دا چاڼه چې کومه ده دا پکې بچ شوی دی. په دې روژه کې چې صرف دا چاڼه هم خورې که نه، دا هم ډېره زیاته ګرانه ده، ډېره زیاته ګرانه ده. تاسو زمونږ هغه دري دا کور چې کوم دی خانانو څنګه چې ما تاسو ته وي بیګار دی، تاسو مخې ته وګورئ که نه، زمونږ په هغه المارو کې چې غر څه پراته وي. نو ډېر غربت وښلي، غربت ځپلي خلک دي. ضرور یې مدد وکړئ، په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. زموږ په دعاګانو کې ډېره مننه، خوشحاله.